ستړي مشهيله شمشاد د او بجو خبري ټولګه ته خراغلاست نن شنبه د کبي يهود 15 او د فبروري 28 منټه ده د خبري ټولګه کې مو د هواد له سیاسي امنيتي او اقتصادي مسایلو سربېره د نړۍ له مهمو حالاتو په خوام خبرو پهلي په مهمو سرټکو د قصاص پاړه د یونما خبرګون ته ځواب تر څو چې اسلامي نظام وي شرعي احکام به پلي کوي ملل متحد باید بدانه که در بعضی مسائل در کشورهای اسلامی چیزهای بالاتری وجود دارد امنیت شورا له خپلې پرېکړې نه اوړي له مخالفتونو سره سره د افغانستان لپاره ځانګړی استازی ټاکي غوښتنه مو دا ده چې امریکا دې د ملل متحد په واسطه د افغانستان په امورو کې د مداخلت نه کوي کورنۍ او ځایي مسؤلین راتلونکي ته اندېښمن دي اروزګان کې له شپېتو تر اویا سلنه ماشومان له زده کړو محروم دي زه په دې خبره کې صادق به یم چې زمونږ نسل زمونږ کشر قشر او کشران ماشومان زمونږ بې تعلیمه پاتې دي او فلسطین د اسرائیلو هغه طرحه رد کړه چې د غزې راتلونکي برخلیک ته وړاندې شوې وه ډېر ښه راغلاست زهیدت الله احمد یم بېلابېلو نړیوالو بنسټونو په غزنی ولایت کې د دوو کسانو قصاص ته غبرګون ښودلی د بخښنې نړیوال سازمان او یونما د سرپرست حکومت لخوا د وړمې ورځې د دوو تنو قصاص ته په غبرګون کې ویلي چې دا کړنه له نړیوالو قوانینو او معیارونو سرغړونه ده د چارو شنونکي افغانستان کې د شرعي احکامو پلي کول د اسلام حکم او د نظام حق بولي او ټینګار کوي چې نړیوال دې په هره مسله کې ځان نه ښکېلوي د اسلامي امارت لبیا وکمنیدو سره سم د 2021 کال اگست را پدی خو د شرعي احکامو پر تطبیق جدي سپارښتنه شوي له تیرو دوه نیمو کلونو را پدی خو اسلامي امارت لخوا په عام محضر کې د نورو سزاو سربیره د قصاص سزا هم پلی شوې ده په غزنی ولایت کې د تیرې پنج شنبې په ورځ چې پر دوو کسانو د قصاص حدود تطبیق شول له نړیوال غبرګون سره مخ شوی د اسلامي امارت حکومت د سترې محکمې په وینا تر جرم ثابتولو وروسته یا دو کسانو ته د محکمو لخوا د قصاص سزا تعین شوی وه د ملګرو ملتونو د سرمنشي ویان سټیفن دوجاریک پرون له خبریالانو سره په خبرو کې ویلي موږ په قاطعیت د مرګ د سزا د کارونې مخالفت ته دوام ورکوو او فکر کوم چې په مشخص د دغو اعدامونو عامه بڼه زړه بوږنوونکې وه ورته مهال یونما هم پر اکس پاڼه د دا ډول سزاو سره مخالفت ښودلی او دا کړنه د ژوند له اساسي حق څخه سرغړونه بللي د ملګرو ملتونو غبرګون سره هممهاله د بخښنې نړیوال سازمان تېره شپه ناوخته په یوه خپره کړې اعلامیه کې د سرپرست حکومت تر واک لاندې د عادلانه محاکمو نشتون ته اندېښنه ښودلې او ویلې دي چې اوس د دې وخت دی چې نړیواله ټولنه او ملګري ملتونه په طالبانو د بشري حقونو د ښکاره سرغړونو له امله فشارونه راوړي سو دا ډاډ ترلاسه شي چې په افغانستان کې د نړیوالو حقونو خوندیتوب ته درناوی کیږي د سرپرست حکومت ویان ذبیالله مجاهد نن یوې خبري غونډې ته په خبرو کې ویلي اسلامي شریعت یو جامع قانون دی او پیقه په حکومت او نظام کې د هر سړي دنده په ډاګه کوي شنونکي وایي ملګري ملتونه باید پوه شي چې مسلمانانو ته اسلامي احکام ارزښت لري او د هغو احکامو په رڼا کې د قصاص اواپ یې پرېکړه کیږي افغانستان یک کشور اسلامی است شما که قرآن عظیم و شان مطالعه بفرمایین میبینین که در اونجا قصاص جزو بسته عدالت اسلامی است و یک حق است بر مسلمان و در عین حیات مسئله بخشودن هم آمده اما آل وقت از این نیست که در افغانستان کسی هر گپ ملل متحد قبول کنه ملل متحد باید بدانه که در بعضی مسائل در کشورهای اسلامی چیزهای بالاتری وجود داره د یو شمیر نورو شنونکو په باور اسلامی هیواد کې د جرمونو په تړاو د خدای جل جلاله حکم جاری کول اصل دی مګر په وینای په عام محضر کې د قصاص پلی کول ممکن د ځینو حساسیت وپاروي قصاص یا حدود پلی کول یو شرعي حکم ده په شرط دې حکم دی محکمی او ټول شرایط برابر مساعدی
او په عام مزار کې د پلي کول دا باعث عبرت او پند دی. نور کسانو کېږي او د جرم و جرایمو مخنیوی کوي او د په ټولنه کې مفیدت ډېر ښیي نسبت له دې نه چې په پټو باندې دا پلی سي. دا په داسې حال کې ده چې وار له مخې په لومړي ځل پراګ کې د اسلامي امارت لخوا پر یوه سړي د قصاص حکم اجرا شو. ټاکل شوی امنیت شورا د افغانستان په تړاو خپله راتلونکي ناسته کې د افغانستان لپاره ځانګړی استازی وټاکي. افغان حکومت بیا له وړاندې د ځانګړي استازي ټاکلو سره مخالفت ښودلی. کارپوهان وایي افغانستان لپاره د دغه ډول استازي ټاکل د نړیوالو قوانینو خلاف کار دی او دا د امریکا له لوري د ملګرو ملتونو پر مټ د افغانستان په چارو کې ښکاره مداخله ده. دوی وایي نړیوال دغه ځانګړی استازی د افغانستان لپاره نه بلکې د خپلو سیاسي موخو ترلاسه کولو لپاره ټاکي. ټاکل شوی د ملګرو ملتونو امنیت شورا په نږدې راتلونکي کې د افغانستان په تړاو ناسته جوړه کړي او په دغه غونډه کې د افغانستان لپاره یو بل ځانګړی استازی وټاکي. تحلیل بیا دا دی چې د نړیوالو له لوري د دغه ډول ځانګړي استازي ټاکل د نړیوالو قوانینو او اصولو خلاف کار دی. تحلیل کوونکي وایي اوس په افغانستان کې ځواکمن مرکزي نظام حاکم دی او نړیوال باید د استازو د ټاکلو له لارې نه چې ښه مخینه هم نه لري بلکې په مستقیم ډول له افغان حکومت سره خبرې پیل کړي. باور دا دی چې د دغو ټولو مسایلو تر شا د واشنگټن لاس دی او امریکا غواړي چې د ملګرو ملتونو له لارې د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه وکړي. د ملل متحد لخوا خاص استازی ټاکل د نړیوالو قوانینو او موازینو خلاف دی. افغانستان په یو بحراني حالت کې نه دی او افغانستان کې جګړه شتون نه لري. هر ډول جګړه په افغانستان کې منتفی دی. موږ دلته یو ځواکمن خپلواک مرکزی نظام لرو چې د افغانستان د منافعو او منابعنه په نړیوال کچه دفاع کولی شي او د خپل ملت استازیتوب کولی شي. په تاریخي لحاظ افغانستان کې د ملل متحد استازی همیش پاتې راغلی. غوښتنه مو دا دی چې امریکا دې د ملل متحد په واسطه د افغانستان په امورو کې د مداخلت نه کوي. کارپوهان وایي په تیر کې هم ځانګړو استازو نتیجه نه ده ورکړې او اوس هم دغه استازی چې ملګري ملتونه یې ټاکي پایله نه ورکوي. غوښتنه دا ده چې ملګري ملتونه باید د دغه ډول اقداماتو پر ځای عملي ګامونه واخلي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ افغان حکومت ته وسپاري. ملګري ملتونه غواړي په راتلونکي کې بیا یو ناسته ولري او ځانګړی استازی چې افغانستان لپاره وټاکي. فکر کوم ځانګړي استازی ته تیر ته په کتو هیڅ نتیجه نه ورکړې ده او نه به یې ورکړي. نه ځانګړي استازی ته ضرورت شته. په افغانستان کې حاکم نظام ده، وزارت خارجه ده، له هغو سره دې خبره وکړه او هغه نظام دې په رسمیت وپېژني. ملګرو ملتونو چې کوم چوکۍ ده هغه دې ورکړي. دا د دې ولس او د دې نظام او د حق ده. څارونکي وایي د پخوانیو مجاهدینو له وخته رانیولې تر اوسه د ملګرو ملتونو او یا هم د سترو هیوادونو ځانګړي استازي چې د افغانستان د قضیې لپاره ټاکل شوي دي هیڅ ډول لاسته راوړنه نه لري. دوی وایي امریکا غواړي چې د ملګرو ملتونو له لارې په افغانستان کې خپلې سیاسي موخې تعقیب کړي او د افغانستان سیاسي مخالفینو ته د تبلیغاتو کولو لاره واره کړي. دغه څه استازي چې د نړیوالو هیوادونو لخوا نه، ملګرو ملتونو امریکا لخوا نه افغانستان ته ټاکل شوي دي، زه فکر نه کوم چې څوک پیدا شي د دوی د یو مثبت کار یادونه وکړي. دا فقط د دې لپاره دي چې دوی څنګه کولی شي هغه خپل سیاسي اهداف زموږ په هیواد کې ترلاسه کړي. اسلامي امارت بیا هماغه مهال چې امنیت شورا د یو پریکړه لیک په تصویب سره تایید کړه چې باید د افغانستان لپاره بل ځانګړی استازی وټاکل شي مخالفت وښود او زیاته کړه چې په کابل کې د ملګرو ملتونو د سیاسي فعال استازولۍ تر څنګ بل استازی ټاکلو ته اړتیا نه لیدل کیږي. اوس کتونکي په دې باور دي که ملګري ملتونه بل ځانګړی استازی هم وټاکي د افغان حکومت له همکارۍ پرته هیڅ هم نشي کولای. د روزګان والی وایي په یاد ولایت کې له 60 تر 70 سلنه ماشومان له زده کړو بې برخې دي. مسؤلینو په یوه جوړه شوې غونډه کې ویلي چې له 60 تر 70 سلنه ماشومان د ښوونځي او د نشتوالي له امله له تعلیم محروم دي. ځایي اوسیدونکي د خپلو ماشومانو راتلونکي ته اندېښمن دي او له حکومت سربیره له موسساتو غواړي چې د زده کړو برخه کې ورسره مرستې وکړي. د روزګان ولایت په 250 ښوونځیو کې دا مهال څه باندې 60,000 ماشومان پر زده کړو بوخت دي. د روزګان والي وایي په دغه ولایت کې په لرې پرتو سیمو کې د ښوونځیو د نشتوالي له امله له 60 تر 70 سلنه پورې ماشومان هیڅ ډول زده کړو ته لاسرسی نه لري.
په روزګان ولایت کې تاسو خپل خبرې اسي چې مکاتب په نشتون باندې حساب دي. زمونږ 80% کوایم یا 80% بلکې وایم زه په دې خبره کې صادق به یم چې زمونږ نسل زمونږ کشر قشر او کشران ماشومان زمونږ بې تعلیمه پاتې دي، تعلیم ته لاسرسی نه کېږي. اصل کې دا د ولس اساسي ستونزې دي او دا یې داسې بنیادي ستونزې دي چې دوی لابودي ده. ورته مهال په لرې پرتو سیمو کې خلک هم ورته ادعاوې کوي او وایي چې ماشومانو ته یې د زده کړو زمینه نه ده برابره او راتلونکي ته یې اندېښمن دي. دوی له سرپرست حکومت غوښتنه کوي چې په لرې پرتو سیمو کې د له زده کړو محرومو ماشومانو لپاره د تعلیم مناسب چاپېریال او زمینه برابره کړي. موږ ته مکتب وي، موږ ته مدرسه وي، دغه مو دغه دی چې موږ چې غټ شوي یو په دغه دغه کې غټ شوي یو، نو د سپین ږیرو سو په دغه کې سو کوچنیان هم پر دغه رقم باندې سو، نه د کوچني شی زده دی نه د لوی شی زده دی، بهرحال که هوا هم ګرځو بهله اخلاص خو ضرور دی، ضرور دی چې دغه ښوونځي مقصد پرانیزي او د ښوونځي شمال وشي، ځکه چې دغه مظلوم ولس چې داسې معنوي ګټې څخه بې برخې وي، آینده د دې زندګي په خطر کې واقع کیږي. غورځي لوټه غورځي، بجلی کوي، مردکې کوي، زده کړو ته لاسرسی نشته، مکتبونه نسته. باید چې د دولت څخه زموږ دا غوښتنه ده چې سنټرونه پاله کړي، مکتبونه پاله کړي او د هغسې نور دیني شیان ورته پاله کړي، ځکه چې په دې خاطر چې سبا د افغانستان راتلونکی روښانه شي. د روزګان والي په دې ولایت کې له شته موسساتو وغوښتل چې د لرې پرتو سیمو ماشومانو ته د زده کړو رسولو په برخه کې د له دوی سره مرسته وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو اړوند د ماشومانو د ملاتړ ادارې یونیسف په وروستي راپور کې اندېښنه ښودلې چې لا هم په افغانستان کې شاوخوا 3 میلیونه ماشومان له زده کړو محروم دي. چین د افغانستان له بیا رغونې ملاتړ کوي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي د ترکمنستان له چارواکو سره په لیدنه کې د افغانستان پر بیا رغونې خبرې کړې دي. د دواړو هیوادونو چارواکو له هغې ناستې هم ملاتړ ښودلی چې افغانستان په اړه یې ترکمنستان کوربتوب کوي. برخوا سرپرست حکومت وایي هغه ناستې چې له افغانستان سره په ګډه همکاري ترسره کیږي ملاتړي دي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړی استازی وایي د ترکمنستان د بهرنیو چارو د وزیر له مرستیال سره په لیدنه کې د افغانستان پر بیا رغونه خبرې کړې. نوموړي زیاته کړې د افغانستان په اړه د ترکمنستان په کوربتوب د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو د وزیرانو ناستې ملاتړ کوي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزارت له مرستیال احمد قربانوف سره په لیدنه کې په دې خبرې وشوې چې افغانستان سره د ګډې همکارۍ هڅې ګړندۍ کړو. چین د افغانستان په اړه د ګاونډیو هیوادونو ناسته چې د ترکمنستان په کوربتوب ترسره کیږي ملاتړ کوي. سرپرست حکومت چارواکي وایي په ټولو هغو ناستو کې چې د افغانستان په تړاو جوړیږي د افغان حکومت موقف، ملي حاکمیت او دې ته ورته نورو برخو ته باید درناوی وشي. چارواکي زیاتوي هغه ناستې چې د افغانستان راتلونکي په اړه د همکارۍ هوډ لري ملاتړ کوي او له ټولو ګاونډیو سره مثبتې اړیکې غواړي. اول خو دا وایي چې افغانستان اسلامي امارت هم له سیمې سره کې اړیکې غواړي او داسې د سیمې هیوادونو د افغانستان په اړه باندې هڅې او تلاشونه کوي د روابطو د بهتري او د وضعیت د ښه لاکه کېدو ته موږ مننه کوو. او بل د غونډو باره کې دومره باید ووایي چې هره غونډه چې کله دایرېږي موږ چې د هغو اجنډا او موضوع ترلاسه کړو بیا پرېکړه کولی شو چې مؤثریت څومره ده او ګډون او نه ګډون موضوع څرنګه مطرح کېږي. تر اوسه پورې داسې موضوع موږ ترلاسه نه ده راغلی. ولې په عموم کې وایي هره غونډه چې د افغانستان په ارتباط کېږي افغانستان باید په هغه کې مهم رول ولري، د افغانستان دریز پکې په پام کې ونیول سي، همدارنګه د افغانستان شرایطو او د افغانستان غوښتنې په نظر کې ونیول سي، هغه غونډې مهمې دي، مفیدې تمامېږي. د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان وایي سرپرست حکومت یې د سیمې او نړۍ له ټولو هیوادونو سره داسې اړیکې ورغوي چې د هیواد بنسټونه او اقتصاد ورسره پیاوړی شي. نو د دې ټولو یوه نقطه ده چې اسلامي امارت دوی سره هغه تحمل نقطې چې دي نور هم نږدې کړي، نور هم تفاهم سره ورسیږي چې داسې ترکمنستان او چین هیواد په څېر مملکتونو سره د دوی تعامل بیا کولی شي چې اقتصادي پرمختګ، سیاسي ثبات او نړیوال سره د تعامل سبب شي. د افغانستان په اړه د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو د وزیرانو څلورمه ناسته به راتلونکي حمل میاشت کې د ترکمنستان پر کوربتوب ترسره شي. د بلخ ولایت مولانا جلال الدین محمد بلخی هوایي ډګر ته د اسلامي امارات له وخته رسیدو وروسته لومړی ځل له عربي متحده اماراتو الوتنه ترسره شوه. د بلخ هوایي ډګر مسؤلین وایي مزار شریف ته له دوبۍ ترسره شوې الوتنه کې 16 تنه توکي راوړل شوي دي. د غلطنه بلخ کې د ګڼ شمیر سوداګرو او پانګوالو له هرکلي سره مخ ده، خو د هوایي دهلیز له لارې د سوداګریزو توکو انتقال پر پراخېدو ټینګار کیږي.
هغه بارونکو الوتکه چې له دوبۍ ښار څخه الوتنه کړې او له څو هیوادونو په تیرېدو سره د افغانستان بلخ ولایت مزار شریف ښار مولانا جلال الدین محمد بلخی هوایي ډګر ته په سوداګریزو توکو بار راورسېده. مسؤلین وایي هیواد کې د اسلامي امارت تر واکمنېدو راوروسته دا لومړی ځل و چې د هوایي دهلیز له لارې سوداګریز الوتنه ترسره کیږي. دوی ډاډ ښیي چې دغه لړۍ به یو شمېر نورو هیوادونو ته هم وغځوي. دغه اولین ځل دی چې د دوبۍ څخه مزار هوایي ته اول ځل دی رالی. انشاءالله امید لرو چې په آینده وخت کې به د موږ نور تجاران سره هم خبره روانه ده چې هوایي میدان هوایي دهلیز به په حاله براله ساتو. او دا چې دی د بیات پاور شرکت دی دا اول ځل دی چې راوړي. تقریبا شپاړس ټنه زیات و کم اموال پکښې کېږي. په همدې حال بلخ کې یو شمېر سوداګر د دې الوتنې ترسره کېدو هرکلی کوي او خوښ دي چې سوداګرۍ او پانګونې لپاره ورته داسې سهولت برابر شوی. خو دوی د هوایي دهلیز له لارې بیا هم د سوداګریزو توکو انتقال پر غځېدو ټینګار لري. در بخش انتقالات اموال تجارتی کارگوی هوایی هم خیلی از موارد مهم میباشه که به خاطر مسئولیت اشیاء انتقال که میشه صورت میگیره و ضمن موادات قیمتی و بخش از اموالی که نیاز به انتقال عاجل داره توسط کارگوی هوایی صورت میگیره. و در بخش صادرات در نظام قبلی این یانگوزا و جلغوزا به کشور چین صادر میشد که دولت حتی یک سبسایدی هم برش میداد و برای تاجرها به خاطر بازاریابی و انتقال سریع خیلی اهمیت زیادی داره. بعد از تغییر نظام مدت فعالیت توقف داشت و دیروز ما شاهد اولین پرواز و نشستش در میدان هوایی بلخ بودیم که یک مقدار اموال تجاری را به سرعت انتقال داده بودند. د معلوماتو له مخې کلونه وړاندې د مولانا جلال الدین محمد بلخی هوایي ډګر څخه له هوایي لارې وچه میوه او د یو شمېر نورو توکو صادرات شوي ول. له دې ټولو سره سره بیا هم غوښتنې دا دي چې د هوایي دهلیز له لارې د سوداګریزو توکو لیږد رالیږد کې تر دې هم اسانتیاوې رامنځته شي. روحالله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. اوس هم څو مهم اقتصادي خبرونه. چینایي پانګوالو په افغانستان کې د اوسپنې پټلۍ په برخه کې پانګونه لومړیتوب ګڼلی دی. د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې په خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د هرات د اوسپنې پټلۍ رئیس د معدنونو د استخراج او پروسس په برخه کې د یولونګ زیرن چینایي شرکت له استازي سره وکتل. په دې کتنه کې د یاد شرکت استازي د اوسپنې پټلۍ پراختیا د سیمې او نړۍ سره د افغانستان د نښلولو لپاره اساسي کیلي بللې. نوموړي ویلي چې په افغانستان کې د اوسپنې پټلۍ په برخه کې پانګونه یې لومړیتوب دی او هڅه کوي چې په دې برخه کې پانګونې ته چمتووالی ونیسي. د معلوماتو له مخې یاد شرکت استازي هرات ته د فولادو د تولید په برخه کې د 3 میلیونه امریکایي ډالرو په ارزښت د یوې پروژې د سروې په موخه سفر کړی و چې وروسته به د پانګونې دا کچه تر 100 میلیونه امریکایي ډالرو پورې لوړوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت په مشرۍ یو پلاوی ایران ته په رسمي سفر ولاړ. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د دې وزارت په مشرۍ یو تخنیکي پلاوی چې اقتصادي معاونیت د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت او بهرنیو چارو وزارت استازي پکې ګډون لري ایران ته په رسمي سفر تللي. ټاکل شوی دغه تخنیکي پلاوی به د سیستان، بلوچستان ولایت د چابهار بندر د ظرفیتونو او اسانتیاو څخه په استفادې دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت او صادراتو د زیاتوالي په اړه خبرې اترې ولري. د معلوماتو پر بنسټ یاد پلاوی به د ایراني چارواکو سره په هغه هوکړو هم بحث وکړي چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال سره یې د سفر پر مهال کړي وي. پکتیکا د سړک جوړولو د دوو پروژو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوې دي. ټولګټو وزارت وایي په پکتیکا کې د دوو پروژو چارې د شاوخوا 22 میلیونه افغانیو په ارزښت بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه وزارت پر ایکس پاڼه لیکلي چې د پکتیکا ګردیز او پکتیکا غزنی ترمنځ د 1.5 کیلومترو د سړک د ترمیم او بیا رغونې چارې بشپړې شوې دي. د معلوماتو له مخې چې د دغه پروژو د کار په جریان کې لسګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې وه. مسؤلین دغه راز زیاتوي چې د سړک د ترمیم بیا رغونې چارو په بشپړېدو سره په دې لاره تلونکو ستونزو تر ډیره بریده حل شوي دي. د هرات زندهجان ولسوالۍ لرې پرتو سیمو کې 128 زلزله ځپلو کورنیو ته د افغاني سرې میاشتې ټولنې لخوا نغدي مرستې وویشل شوې.
مسؤولین وایي د دغې ولسوالۍ شپږو کلیو هرې کورنۍ ته 1,500,000 نغدي مرستې ویشل شوي دي. بلخوا زلزله ځپلي د خپل ژوند اړتیاو پوره کولو لپاره یادې مرستې کافي نه بوري او د لا زیاتو مرستو غوښتنه لري. زلزله ځپلو ته د مرستو رسولو په دوام کې د هرات زندجان ولسوالۍ اړوند شپږ کلیو 120 کورنیو ته د افغاني سرې میاشتې ټولنې لخوا نقدي مرستې وویشل شوې. مسؤولین وایي د نقدي مرستو تر څنګ زرګونو اړمنو کورنیو ته یې خوراکي او غیر خوراکي توکي هم ویشلي. دې پاره تاسو په جریان کې یاستئ چې 1500 کورنۍ ته 1500 کیلوګرام یعنی نیم ټن زغال یو بخاره چې هغه شپېته لکه او څلور لکه د پاسه یعنی شپېته لکه یعنی شپږ میلیونه څلور لکه افغانۍ مخکې د ډنمارک لخوا نه نو هغه بخاري زغال په حساب سره د خلکو سره کومک شوی و. دا نن هم د ډنمارک لخوا نه نو 1,02,500 افغانۍ 130 کورنۍ سره 1,055 افغانۍ نقده مرسته ده. بلخوا زلزلې ځپلي وایي د اقتصادي ستونزو له امله د کړاوونو ډک ژوند تیروي او زیاتوي چې دغه مرستې یې ستونزې نه حل کوي. دوی له مسؤولینو او خیریه بنسټونو غواړي چې ورسره خپل مرستې زیاتې کړي. مشکلات مردم زیاد بود، خیلی زیادتر شده. درباره سرپناه و ما خیلی سختی و مشکلات های کشیدیم. مسلمان ها درباره حتی حیوانات به سختی اینجا زندگی میکنم. مثلا مول وطن پر کولیو شای در ملال مسلمان ها رو کمک کرده وای مول مگر یا تیر و ایران تیر مثلا یا تیر و پاکستان تیر دلور جی بیام در کمک شسو و در مسلمانان در غنیبت شو یو کمک در رسیدگی سکیوی در شد غنیبت یو موجودی سه کنیسی نوای مگر دلور موش پر مخت دلی وای دا پا داسی حال که در چه هرات که در زلزلو وروست زیان من شو تا در حکومت او نریوال و خیریه بنسطون لخوا در مرستو رسولو لری پیل شو خو اوس مسئولین وی زلزله ځپلو ته د مرستو رسولو لپاره اوس هم نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. د خوست ملي موزیم ته یو شمیر تاریخي او لرغونی اثار ورسپارل شول. د خوست ولایت ملي موزیم ته د یو کس لخوا یو شمیر تاریخي او لرغونی اثار او لسکونه جلده کتابونه ډالۍ او سپارل شوي دي. د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤولین وایي د خوست موزیم کې شاوخوا 5,500 تاریخي اثار شته او له خلکو غواړي چې د تاریخي او لرغونو اثارو په ساتنه او موندنه کې ورسره مرسته وکړي. د خوست د دغه اوسیدونکي له لوري ملي موزیم ته ځینې تاریخي آثار او لسګونه جلد پخواني کتابونه ډالۍ او وسپارل شول. د ځایي مسؤلانو په خبره چې د خوست په ملي موزیم کې دا مهال شاوخوا 450 تاریخي آثار موجود دي. دوی په همدې موخه له خلکو غوښتنه کوي چې د لرغونو آثارو او تاریخي سیمو په ساتنه او پالنه کې ورسره همکاري وکړي. نو د اغې ورونو نه موږ دا خواهش ده چې که دا تاسې موږ ته روکئ موږ به تاسې د نوم سره او د تاسې د کورنۍ د نوم سره به موږ دا په موزیم کې کیږدو او دا به تاسې دپاره یو ډېر تاریخي افتخار وي. او د افغانستان اسلامي عمارت د افغانستان د تاریخ په ستلو کې د خوست یاد اوسیدونکی چې تازه موزیم ته څلور هغه پخوانی ټوپک چې د تیر انګریزي ښکېلاک خلاف او وروسته د هیواد د ازادۍ په بیلابیلو مبارزو کې ترې ګټه اخیستل شوي وسپارل وایي د هیواد ټول وګړي د تاریخي آثارو په ټولونه او ساتنه کې رغنده رول لري. نو پکار ده چې په دې برخه کې په شریکه همکاري وشي. په ټولو خوستمیشتونې په ټول د افغانستان په خلکو نې چې په هر ولایت کې دي خپل موزیم ده خپل کور ده خپل کور ده جوړ کړي خپل کور ده بوت کړي دا یوه نمونه د ماشومانو دپاره د کشرانو دپاره دا یوه نمونه ده. بل لور ته د دغه ولایت ځینې اوسیدونکي هم وایي د تاریخي آثارو او سیمو په ساتنه او پالنه کې له حکومت سره یو ځای خلک هم دنده لري چې پام ورته وکړي. د دوی په خبره له زیات شمیر خلکو سره په کورونو کې لرغوني آثار موجود دي نو په کار ده چې موزیم ته یې وسپاري او له حکومت هم غوښتنه کوي چې د تاریخي سیمو او آثارو ساتنې ته پام وکړي. تاریخي آثار لري
هغه کاکټوی دی مثال ګوتی دی یا غمی دی یا اسلحې دی یا نور داسې تاریخي اثر چې دوی لري نو د دوی څخه اس ځای کیږي نو دوی دغه مهرباني وکي او د دوی څخه مده غوښتنه ده چې دوی دی دلته راوړي. د یادولو ده چې د خوست ملي موزیم تر اوسه ځانګړي ودانۍ نه لري او شاوخوا 1450 تاریخي آثار په یوه خونه کې ساتل کیږي چې د همدې ستونزې له امله د دغه ولایت یو شمېر ځایي اوسیدونکي په یو نامناسب ځای کې د لرغونو آثارو د ساتنې په تړاو اندېښمن دي. کندوز کې ابدان دښتې ته د سیلانیانو ورتګ زیات شوی. سیلانیان له سرپرست حکومت او مسؤولو ادارو د زیات امنیت ټینګښت غوښتنه لري تر څو یادې دښتې ته د شپې له لورې هم خلک تفریح ته ورشي. مسؤولین بیا سیلانیانو ته د هر راز امنیت ډاډ ورکوي او وایي وار د مخه یې د ابدان دښتې او لوی لارې امنیت ټینګ کړی او سیارې ګزمې تنظیم کړي تر څو خلک په ارامۍ تفریح وکړي. شمال ختیز قندوز کې ابدان هغه دښته ده چې د پسرلی په موسم کې سمسورتیا دغه ولایت ته لا ښکلا ورکوي او د هیواد له بېلابېلو ولایتونو څخه خلک په میلو راځي او د پسرلي رخصتۍ هم دې دښته کې په تفریح تیروي. پخوا به دغه دښتې ته راتګ یوه ستونزه او بیرته به ترې تګ آن د یو شمېر کسانو د سر په بیه تمامېده، خو د اسلامي عمارت په راتګ سره یې امنیت تامین دی او ولسونه په ډاډه زړونو شپه او ورځ ورته تګ راتګ کوي. هغه سیلانان چې له نورو ولایتونو د کندوز ابدان دښتې ته راغلي خوښ دي او له مسؤلینو د لا زیات امنیت غوښتنه کوي. هیوادوالو هم دا تقاضا ده چې راشي دلته دښتې ته، د دښتې نه لیدنه وکړي. نو راتګ یې ډېر ښه په خوند باندې ده او بیرته تګ چې ځو د ترافیکو نمدا تقاضا ده چې د پولې الچین په ساحه کې نو لا ډېر کارمندان زیات کی چې د حادثو مخه ونیسي او د بیروبار مخه ونیسي. نظامونو کې دلته د راتګ هیڅ امکانات نه وو، نو که څوک راتله هم ډېر په ډار تاس باندې راتله او داسې ډېر واقعې کېدلې. او اوس الحمدلله د امارت اسلامي په راتګ سره دا دښته د ډېرو سیلانیانو د میلمستیا ځای ده. خلک راتلل، روزمات یې دلته کوو او د شپې هم میلې کولې او د حکومتي چارواکو نه مهیله ده چې دلته باید نور هم د امنیت زمینه برابره کړي او امنیت تأمین کړي تر څو هیوادوال وکولی شي چې په ډاډه زړه باندې دلته خپلې میلې ترسره کړي. شپې هم دوی ټول دلته دا کوم میلمانه چې راځي دلته پاتې کیږي او دوی هم باید تأمین او امنیت ونیسي. کله یو پلوه ابدان دښته خلکو ته د سیل او تفریح لپاره مناسب ځای بلل کیږي، خو بل خوا بیا د میلو په شپو ورځو کې د ګڼو بیروزګارو کسانو کاروبار هم ښه وي. هیڅ مشکل نشته، امن دی ورځې مو طالبان نه خلخه شو دي، نه جنګونه شته، نه چې شته ښه ملاس ښیي کیږي. موږ د خوست نه راغلي یو، دلته مو چرپلک راوړي دي بچیان وړکا د کان چې دي د خپل ساتري پکې وي. د کندوز امنیت امیر مولوی محمد رحیم ذوالفقار بیا وایي خلکو ته یې د میلو لپاره مناسب چاپیریال برابر کړی او د جمعې په ورځ د ترافیکو مدیریت او عامې روغتیا ریاست سره په همغږۍ ډېری ترافیک او د امبولانسونو منظم ټیم د ابدان دښتې او الچین پله په سیمو کې ګمارل کیږي تر څو ګڼې ګوڼې او پیښو ته زر رسیدنه وکړي. د ابدان دښته دا یو تفریحي دښته ده چې په خوا له دې نه امنیتي ستونزې، امنیتي مشکلات درلودل، د خلکو سر مال دا په امن کې نه وو او خلک په ویره کې وو. د موږ په راتګ سره د موږ ټول کشفي امنیتي ارګانونه دې ته متوجه دي چې د هیوادوالو امنیت ونیسي. شپه ورځ دلته هیوادوال تګ راتګ کوی سي، هیڅ مشکل نشته. موږ خپل هم حتی ځو له سایه نه څارنه کوو. تاسو بلدلي وي چې جمعې په ورځ باندې موږ ترافیک یو خاص ټیم دلته موظف کړی ده چې د هیوادوالو لپاره د دې لارې چې کوم ازدحام و کوم رشته دغه سهولتونه برابر کړي. وروسته معلومه ده سایل صاحب چې د عامې روغتیا له خوا نه د امبولانسونو یو ټیم سیار ټیم هلته موظف ده چې هیوادوال طبیعي پیښه خبره ده چې موټر دي، موټر سایکل دي، چې کومه حادثه کیږي چې پوخ مالته رسیدګي وشي چې موږ هیوادوال یو غټ مشکل سره مخ نیسي.
ابدان دخته د کندوز شمال لور ته پلس کیلومتری کې پراته هغه بیدیا ده چې په سینې ګڼ ولسوالیو شیرخان بندر او آن منځنۍ آسیا ته ترانزیت لاره غځېدلې او د پسرلي په موسم کې آن له ګاونډیو هیوادونو د دغه دختې سمسورتیا لیدو ته سیلانیان راځي. مسؤلین ډاډ ورکوي چې د دغه دختې امنیت د دوی مسؤلیت دی او وار د مخه یې د سیارو ګزمو سربیره ترافیک او آن امبولانسونه ګمارلي تر څو د حادثاتو پر مهال په وخت رسیدګي وشي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز، ابدان دخته. ننګرهار کې امنیتي ځواکونو 15 کسان د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیولې دي. د عدالت امنیې قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو د دغه ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې عملیات کړي چې په ترڅ کې 15 کسان د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي دي. له نیول شویو کسانو دوه یې د 420 ټابلیټ کا ګولیو سره د غنیخیل ولسوالۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو او دوه کسان یې د 840 ټابلیټ کا ګولیو سره د بیسودو ولسوالۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې امنیت منصوبینو یو ځای نیولی دي. همدارنګه د ننګرهار ولایت د استخباراتو لوی ریاست ځواکونو یو تن په خوږیاړو ولسوالۍ کې د 10 کیلو هیروینو د قاچاق په تور نیولی. د ننګرهار امنیې قمندانۍ ویاندوی یاد کسان اوس مهال د امنیې قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په مدیریت کې دي چې وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وپیژندل شي. د ننګرهار ولایت امنیې قمندانۍ منصوبینو 15 تنه د نشه یي توکو سره یو ځای نیولی دي. د ننګرهار ولایت غنیخیل ولسوالۍ امنیې قمندانۍ منصوبینو د یادې ولسوالۍ په مربوطاتو کې 2 تنه د تابلیتکا ګولۍ سره یو ځای نیولی دي. بل خوا بیا د بهسود ولسوالۍ امنیې قمندانۍ منصوبینو هم د یادې ولسوالۍ په مربوطاتو کې 2 تنه نیولی دي چې د یادو 2 تنو سره یې تابلیتکا ګولۍ نیولی دي. همدارنګه د ننګرهار ولایت استخباراتو لوی ریاست امنیتي منصوبینو د ننګرهار ولایت په خوږیاڼو ولسوالۍ کې یو تن نیولی دي چې د یاد تن سره یې 10 کیلو هیروین نیولی دي. نیول شوي کسان یې د ننګرهار ولایت امنیې قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت ته سپارلي دي چې اوس په الحاله په یاده اداره کې تر پوښتنو او ګربېژونو لاندې دي. امنیتي ځواکونو د هیواد په لسو ولایتونو کې 26 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولي. کورنۍ چارو وزارت وایي امنیتي ځواکونو د هیواد په لسو ولایتونو کې 26 تنه د غلا، قاچاق، د ناقانونه وسلو د لیږد او نورو جنایي جرمونو په تور نیولي دي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې له نیول شوو کسانو له ډلې یې 2 تنه په تخار، 15 تنه په لغمان، 15 تنه په غزني، 4 تنه په سرپل، 2 تنه په نیمروز او 3 تنه نور یې په کندهار، غور او پکتیا ولایتونو کې نیول شوي دي. ورته مهال د هلمند امنیې قمندانۍ له تروریزم سره د مبارزې پولیسو د دغه ولایت د ګرشک له ولسوالۍ څخه یوه اندازه وسلې او مهمات کشف او ترلاسه کړي دي. د حضرت عمر بن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو قمندانۍ څخه لسګونه تنه سرتیري فارغ شول. د ملي دفاع وزارت وایي د بېلابېلو قطاعاتو او جزتامونو څخه 134 تنه ځوان منصوبین د عبدالله بن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو قمندانۍ کې له 3 میاشتنیو مسلکي او قدرتي زده کړو وروسته فارغ شول. د یاد وزارت څخه په خپله شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د دفاع وزارت مسؤلینو تازه فارغ شوو سرتیرو ته په وینا کې د مشرانو پر پیروي ټینګار کړی دی. خبر پاڼه کې زیاته شوي چې فارغ شوو سرتیرو مسؤلینو ته ډاډ ورکړی چې په هر ډول شرایطو کې به له اسلامي نظام څخه دفاع او ساتنه کوي. روغتیا نړیوال سازمان په روان ژمي کې د تنفسي ناروغیو له کبله د لسګونه کسانو د مړینې خبر ورکوي. یاد سازمان وایي په سږني ژمي کې د تنفسي ناروغیو له کبله لسګونه کسان مړ شوي او زرګونه نور په روغتونونو کې بستر شوي دي. د ډبلیو ایچ او په راپور کې راغلي چې په افغانستان کې د مني له پیله د سړې هوا له امله په تنفسي ساري ناروغیو د اخته کسانو شمیر زیات شوی دی. په راپور کې راغلي چې د روان کال په 10 اونۍ کې له 30,000 زیات کسان په تنفسي ناروغیو اخته شوي او د دې ناروغیو په تړاو 2 کسان مړه شوي دي. روغتیا نړیوال سازمان زیاتوي چې د روانې فبروري میاشتې له پیله په تنفسي ناروغیو اخته کسانو دا شمیر د پام وړ و چې له کبله یې 95 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. ډبلیو ایچ او وایي چې د 2014 کال د جنوري له لومړۍ نیټې څخه د هیواد په ټولو ولایتونو کې له 26,000 زیات افغانان په تنفسي ناروغیو اخته شوي او 68 کسان له دې کبله مړه شوي دي. د معلوماتو له مخې د دې ناروغانو 3 سلنه یې ماشومان او نږدې 45 سلنه یې مېرمنې وې. د عامې روغتیا وزارت تر اوسه د روغتیا نړیوال سازمان دغه څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي. مولوي عبدالکبیر وایي هیچ چا ته به اجازه ورنه کړي چې پر ملي او دینی مسایلو معامله وکړي.
د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د سراج الاسلام دارالعلوم فارغ شو علما او ته په وینا کې ویلي چې پر هیواد د بهرنیانو له لوري په پرلپسې تیریو سربیره ولسونه پر خپلو ارزښتونو کلک ولاړ دي او اجازه نه ورکوي پر ملي او دینی مسایلو معامله وشي. مولوی عبدالکبیر د ټولنې سمون او اصلاح لپاره د زده کړې او د دینی بنسټونو فعالیت اړین بللی. نوموړي ویلي د اسلامي امارت په اډانه کې به د عصري زده کړو تر څنګ د دیني مدرسو غوره او تخصصي فعالیت ته هم پاملرنه وکړي. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال په خپله وینا کې زیاته کړې، دوهې په غونډه کې د اسلامي امارت د نه ګډون له امله د ملګرو ملتونو وروستۍ پریکړه غیر عادلانه ده. مولوی عبدالکبیر په خپله وینا کې ټینګار کړی که غوښتنې د ملګرو ملتونو او نورو هیوادونو لخوا ومنل شي، اسلامي امارت د افغانستان په استازیتوب په ورته ناستو کې ګډون وکړي. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال دغه راز په هیواد کې رواني وچکالۍ او د اوبو د کمښت ستونزې حل په اړه وویل چې د هیواد په کچه د اوبو د مدیریت په موخه پراخ پلان تر کار لاندې دی چې له مخې به یې په راتلونکي کال کې ډېر شمیر د اوبو ذخیروي بندونه جوړ او د اوبو د کچې لوړولو لپاره کار وشي. د ایران مهر خبری آژانس خبر ورکړی چې د ایران امنیتي ځواکونو د جیش العدل ډلې مشر اسماعیل شبخش په پاکستان کې د عملیاتو په مهال وژلی دی. د دغه خبری آژانس د خبر لمخې د جیش العدل د مشر د نیولو په هدف د ایرانی ځواکونو په عملیاتو کې نښته رامنځته شوي او د دغې ډلې یو شمیر غړي پکې وژل شوي دي، خو ځینو بلوچ ازادي غوښتونکو سرچینو د اسماعیل شبخش وژنه رد کړې. د پاکستان حکومت او جیش العدل ډلې تر اوسه په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د 2 میلیونه زیاتې میرمنې د خوړو نه خوندیتوب سره مخ بللي. یاد سازمان په تازه خپور کړي راپور کې ویلي چې په افغانستان کې تر 2 میلیونه ډېرې امیدواره میرمنې د ځان او ماشوم لپاره کافي خواړه نه لري. دغه سازمان وایي چې په هیواد کې ډیری خلک د خوړو نه خوندیتوب سره مخ دي او نشي کولای چې د خپلې کورنۍ لپاره کافي خواړه چمتو کړي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش تر دې وړاندې په افغانستان کې د بېوزلۍ پر زیاتوالي اندېښنه ښودلې. ګوتریش ویلي وو د دغه سازمان مرستندویه بنسټونه سخت کال د اړمنو افغانانو لپاره له ټاکلي بودیجې یوازې 3% مرسته ترلاسه کړې ده. ایران په دغه هیواد کې میشتو افغان کډوالو ته د اوسېدنې موقتي کارتونه ویشي. د ایران د کورنیو چارو وزیر احمد وحیدی پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې د بهرنیو اتباعو د موقتي استوګنې لپاره 2 ډوله کارتونه په پام کې نیول شوي دي. نوموړي ویلي اوس مهال د کارتونه چاپ د نورو بهرنیو اتباعو تر څنګ په افغانانو ویشل شوي چې د په ایران کې میشت دي. د ایران کورنیو چارو وزیر دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې هره ورځ سلګونه افغان کډوال له دې هیواده په جبر ایستل کیږي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق وایي د 2023 کال تر پایه له 1 میلیون ډیرو افغانانو په ګاونډیو هیوادونو کې پناه اخیستي. یونیسف پرون د فبروري 23 په یو تازه راپور کې په بهر کې د میشتو افغانانو نوي ارقام خپاره کړي او ویلي دي چې د تیر 2023 کال د دسمبر تر 1 نیټې پورې 1.1 میلیون افغانانو په پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان کې پناه اخیستې ده. د ملګرو ملتونو دغه سازمان وایي چې ډیری افغانان پاکستان او ایران ته کډه شوي دي، په داسې حال کې چې دې دوو هیوادونو په دې وروستیو کې د هغو افغانانو د جبري ایستلو لړۍ پیل کړې ده. د ملګرو ملتونو د شمیرنې له مخې پاکستان تر دې دمه له 1500 زیات افغانان په زوره له دې هیواد ایستلي دي. د چین او ترکمنستان چارواکو په لیدنه کې د افغانستان وضعیت په تړاو خبرې کړې دي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړی استازی یوژیا ونګ د افغانستان په اړه د ترکمنستان بهرنیو چارو وزارت له مرستیال احمد کاکا بایویچ ګربانوف سره کتلی دي. د افغانستان په چارو کې د چین ځانګړی استازی پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې په اشقآباد کې د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو 15 غونډې به سږ کال ترسره شي. نوموړی وایي د دې غونډې کوربتوب به ترکمنستان کوي او دواړه هیوادونه به له افغانستان سره د مرستې لپاره ګډې هڅې کوي. رینا امیری وایي د دوهې په تیره غونډه کې له افغانانو سره د نړیوالې ټولنې پر ژمنو او ملاتړ ټینګار شوی. د افغانستان د بشر حقونو او ښځو په چارو کې د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي وایي د دوهې په تیره غونډه کې د افغانستان له خلکو سره د نړیوالې ټولنې پر ژمنو او ملاتړ ټینګار شوی. نوموړي پر اکس پاڼه لیکلي چې نړیواله ټولنه په دې ناسته کې د اقتصادي ثبات، امنیت او د هغوی د حقونو د درناوي لپاره د افغانانو له مبارزې څخه خبر دي. رینا امیری دغه راز زیاتوي چې د افغانستان په اړه په بحثونو کې باید د هیواد د ښځو جدي وضعیت او په ټولنه کې د هغوی ونډې هم وڅېړل شي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت په نورستان کې د غره ښویېدو له امله شپږ زیانمنو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې کړي.
یاد وزارت خپل یک سپانه لیکلی چې مولوی عبدالرحمن پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت استازي نورستان ته د سفر په مهال په نورګرام ولسوالۍ کې د غره خویدو له امله شپږویشت زیانمنو کورنیو سره خوراکي او غیر خوراکي مرستې کړي. د معلوماتو له مخې په دې مرستو کې خیمې، چپرکټ، وریجې، بوره، لوبیا، شین چای او روب شامل دي. د یادونې وړ ده چې تېره اونۍ د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د غره خویدنې له امله اوویشت تنو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. د خبرونو دوام ته ستړي مشي. څو مهم بهرني خبرونه زما همکار وړاندې کوي. د فلسطین حکومت په غزې د اوربند په تړاو د اسرایلو لومړي وزیر هغه طرحه رد کړه چې د دغه ښار راتلونکی امنیت به اسرایلي ځواکونو ته سپارل کېږي. د فلسطین چارواکو ویلي د اسرایلو د لومړي وزیر هغه طرحه رد کړې چې د غزې راتلونکی نامحدود امنیت به اسرایلي ځواکونه او د دې تړاړې حکومتي چارې به له حماس ډلې پرته بېطرفه خلکو ته سپارل کېږي. له دې سره د فلسطین روغتیا وزارت ویلي اسرایلي ځواکونو د غزې دیر البلا سیمه کې په یو انګړ کې پر بې ځایه شویو او ځینو نورو سویلي برخو بریدونه کړي چې لسلو زیات کسان یې وژلي او لسګونه نور ټپیان دي. ورته مهال د غزې لپاره د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې ویلي په شمالي غزه کې د اړمنو لپاره نورې بشري مرستې نشي چمتو کولی. یاد سازمان ویلي غزې ته د اسرایلو ځواکونو لخوا هر ډول بشري مرستې بندې شوي او لوږې د ماشومانو په ګډون زرګونه خلک د مرګ له خطر سره مخ کړي. بلخوا نړیوالو رسنیو خبر ورکړی چې د حماس ډلې یو شمېر چارواکو په غزه کې د اوربند لپاره د مصر له حکومت سره خبرې کړي. په راپورونو کې راغلي چې د اسرایلو استازی به په غزه کې د احتمالي اوربند لپاره پاریس ته سفر وکړي. پر اوکراین د روسیې د جګړې د دوه کاله پوره کېدو سره سم روسي ځواکونو پر اوکراین بریدونه زیات کړي. د راپورونو له مخې روسي الوتکو تېره شپه د اوکراین پر اودیسا او ځینو نورو سیمو هوایي بریدونه کړي چې یو شمېر وګړو ته یې مرګ ژوبله اړولې. اوکراینی چارواکي وایي په اودیسا کې د روسیې د یوې بی پیلوټه الوتکې ټوټې پر یوې ودانۍ لګېدلې او په یوه ساحلي سیمه کې درې کسان وژلي دي. اوکراین چې د لویدیځ پر پوځي ملاتړ جګړه مخته وړي د امریکا له استازو جرګې غوښتي چې د یو شپېته میلیارد ډالرو مرسته تصویب او ورکړي. د روسیې پوځ د 2022 میلادي کال د فبروري پر څلېرویشتمه پر اوکراین جګړه پیل کړه چې تر اوسه یې د اوکراین یو شمېر ښارونه نیولي. بلخوا پر اوکراین د روسیې په جګړه کې تر اوسه شاوخوا 110,000 کسان وژل شوي او زرګونه نور ټپیان شوي دي. وروستی خبر دا چې امریکا پر روسیې د څه باندې 1500 بندیزونو بسته اعلان کړه. د امریکا ولسمشر جو بایډن پر روسیې د څه باندې 1500 نورو بندیزونو بسته ایالت په اوکراین کې د مسکو روانه جګړه او د کرملین د منتقد الکسی ناولنی مړینه یاده کړې ده. ورته مهال جو بایډن د دغه هیواد له استازو جرګې غوښتي چې د کیف لپاره د مالی مرستې غوښتل شوې بسته تصویب کړي. ورته مهال جو بایډن د دغه هیواد له استازو جرګې غوښتي چې د کیف لپاره د مالی مرستې غوښتل شوې بسته تصویب کړي. بایډن د وروستیو بندیزونو موخه پر روسیې د فشارونو رامنځته کول یاد کړي چې مسکو به یې درنه بیه پرې کړي. د امریکا وروستي بندیزونه داسې وخت کې پر مسکو لګول کېږي چې پر اوکراین د روسیې د جګړې دوه کاله پوره شول. لا ملتیا مو مننه. زموږ د نن شپې خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. وخت مو بخیر.